څومره سټوډنټان چې دي دوی لپاره دغه دعاګانې د الله نه غواړو چې الله دې دوی په خپل مقصد کې کامیاب او کامران کړي. دا پلار یا مور تاسو ته مطلب سر سپین کړي وي یا هغوی مزدورۍ کوي صرف د دې ورځې لپاره کوي چې زما زوی کامیاب شي. که یو سړی یا یوه ښځه د 50 یا د 80 کالو عمر ته ورسي نو هغې بیا نه نوې جامې خوښېږي نه یې کالو ته ضرورت وي. که تاسو کامیاب هم شئ نو تاسو بیا هغوی له څه نه شئ کولی. خو صرف د دغه خبرې نه ځان وساتئ چې ستاسو مور لا یا ستاسو پلار له څوک پیغور ورنه کړي چې یاره ستا زوی داسې کوي یا نشه کوي یا لوپر دی. نو تاسو چې مور پلار کوم مقصد له رالېږلي یې د هغې دپاره شپه ورځ محنت وکړئ چې په هغه مقصد کې کامیاب شئ. زما ملګري ناست دي خبرې بیا بوج کېږي. څو شعرونه به ووایم لکه زرګر چې څنګه سره پېژني لکه زرګر چې څنګه سره پېژني داسې دنیا دا پښتانه پېژني. لکه زرګر چې څنګه سره پېژني داسې دنیا دا پښتانه پېژني. ټیک ته د ښار خلک مې نه پېژني خو ما د کلي لوی واړه پېژني. ناسخه ته له مینې څه خبر یې د سترګو قدر خو ړانده پېژني. ناسخه ته له مینې څه خبر یې د سترګو قدر خو ړانده پېژني. او د قبر په حاضه د دې ډیوې څه ضرورت و د قبر په حاضه د دې ډیوې څه ضرورت و وړندو ته په دیوال د آینې څه ضرورت و افسوس ته چې سبا له به د بل خپو کې ټیټېږي ورک ته شیدې سر ته د شملې څه ضرورت و افسوس ته چې سبا له به د بل خپو کې ټیټېږي ورک ته شیدې سر ته د شملې څه ضرورت و د خپلې بېوسۍ نه مې بلها کرکه پیدا شوه خانجي وې ستا بچي ته د بستې څه ضرورت و د خپلې بېوسۍ نه مې بلها کرکه پیدا شوه خانجي وې ستا بچي ته د بستې څه ضرورت و سحر چې په جرګه کې د غریب غوښو ته ناست یې ملک صاحب تهجدو ته د شپې څه ضرورت و سحر چې په جرګه کې د غریب غوښو ته ناست یې ملک صاحب تهجدو ته د شپې څه ضرورت و دا چا چې قتل کړی دی هم دلې سزا ورکې ملک صاحب نو په دې کې د سورې څه ضرورت و سحر نه تر ماښامه د جس په انتظار و چې نه راتلې اشنانو د وادې څه ضرورت و. او د بل غزل څو شعرونه درمان لاله چې که خپل مې نه کړې نو ارمان خو چېرته تللی نه دی که خپل مې نه کړې نو ارمان خو چېرته تللی نه دی که ګټه ونه شوه تاوان خو چېرته تللی نه دی اوښکې مې ډنډې په لیمو کې نوره ستا خوښه ده که ایثار نه شوې نو باران خو چېرته تللی نه دی په ځنګلونو کې په ځان کلمې مه چوف کوه که سپو ونه خوړی انسان خو چېرته تللی نه دی. په ځنګلونو کې په ځان کلمې مه چوف کوه که سپو ونه خوړی انسان خو چېرته تللی نه دی. که په پیسو یې مړې ونه بخه غم مه کوه بریتو له تو ورکه پیزوان خو چېرته تللی نه دی. که په پیسو یې مړې ونه بخه غم مه کوه بریتو له تو ورکه پیزوان خو چېرته تللی نه دی. که په ټول کلي کې د وس په چا ونه رسېده د دې عجیز سړي ګریوان خو چېرته تللی نه دی. او چراغوره د پتندي د بنیتۍ نښه ده چراغوره د پتندي د بنیتۍ نښه ده دا خو بېخي جانانه ستا د بېروحۍ نښه ده چراغوره د پتندي د بنیتۍ نښه ده دا خو بېخي جانانه ستا د بېروحۍ نښه ده. په دې کوټه کې چا د خپل ژوند خاتمه کړې ده میز غورځېدلې د پکي ته د رسۍ نښه ده په دې کوټه کې چا د خپل ژوند خاتمه کړې ده میز غورځېدلې د پکي ته د رسۍ نښه ده. د محبت په ګناه مړ یم ثبوت یې دا دی لاس کې مې ګل د پتندي مې د ګولۍ نښه ده. او څو شعرونه چې په بیل بیل نغري کې به په اور خفه کېده د رور په بیلېدو به رانه خور خفه کېده چې چېرته به ما هم کوو صفت د نورو ژبو زما نه به په دې خبره مور خفه کېده د لور په شان یې نه ساتله سپکه یې ګڼله د خواښې نه به خامخا انګور خفه کېده. پیون پیون جامې پردې پیزار په کور زړه شوه بخر وتلې نه شوه په پیغور خفه کېده سورې ته یې له شوقه غاړه نه وه کېښودلې عجیزه پښتنه وه په خپل رور خفه کېده. او بس یې کو درمان صاحب د بېوسۍ اوښکو مې لار په مخ تازه کړې ده خلکو زما د غم د دې نه اندازه کړې ده تا مې په هره یو خبره باندې شور جوړ کړی
ما درته هره یو خبره په مزه کړې ده. موږ پښتانه د وخت په داسې امتحان کې ګیر یو چې چا وژلي یو هغه مو جنازه کړې ده. موږ پښتانه د وخت په داسې امتحان کې ګیر یو چې چا وژلي یو هغه مو جنازه کړې ده. جانانه راشه د تیرو بڼو کمال دې وینه د زړه پر هر مې یوه بله ترازه کړې ده. جانانه راشه د تیرو بڼو کمال دې وینه د زړه پر هر مې یوه بله ترازه کړې ده. د لاس بنګړي یې ماتول او په ژړا یې ویل عجیز رښتیا مړ دی که خلکو اوازه کړې ده. ډېره